Sí. Nada, bueno, salud, pedalca. لا دا غولي بسومالني دا راجي زلا كان روجي دا بركه دا فان خلصو باش بالا سوداسي بدول سوا انا كم داي ترا خيشكو خيشكو دلتا كي خيشكو بايانو دا دا كوچو قاي عمران كدي دا كوچو قاي دا كوچي اوتير مزي دادي او ما زلو زاد بو كوچ بي باتري دا سو گورا جي دا دير مزي دار كوچي ها دا دا سو كوچي دا نا ميزيرا بالا دير خشيري ها دا میزیرا پارا دیر خشی ها نه نه دا کوچ د سری میخه کړه خو جی میخه ها او دا سوچا غولی دی دا جی سوچا غولی دی لاند به کې ته دا ټول نمبر پونه نه جی بالکل شفاف دی ها ګارانټي به زما واره به ها ګان ملګان هو بګنی شته پسو بدول سم می دا کړی لوګان دا پسو کې لور आले بدول سوال کلو ها سره را کو پړې ها دا دا تخیش کو نه وړي ته غرونو نه دا غرونو نه وړو کم غرونو نه دا پارا لے جڑا نہ لو ہاں آو گورے دے کو گورے دے دام پھو میں بچے سی کیا خیال کرو نا دا بڑی کی کمی دا میں کھی نہیں کرو دا جی دا قوم شتا دا میں کھم دا قوم دی اور میں کھم شتا ہاں کونا بن تو دے دو بڑی سی جی ہاں دو ہم بڑی سی بوئی کا کنا او گورے کا کا جی ہاں سنگ دی را کا صحیح دی حساب نہ پے ضرورت او گورے بوئی کا لاڑکے گزاری والا کنا الگ ادی کس سی اوریجن کو پوری خپل غانو باجه بابا لکی ها وای دا تک چاند کونو نه لالی یلا زانه ما کر سو مجی کوئی دی بوله نه واخ لی ما کہ زانه مزدوری کو مجی ها مزدوری کے ها جی ها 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 ولا کا کچھ جی پتہ پتہ